چې د دنیا واګې د نااهلو په لاس کې راشي، دغه وخت کې تاسو د قیامت انتظار وکړئ. نن ستا د ملک واګې د چا په لاس کې؟ حالات وګورئ، واقعات وګورئ، ستا د ملک د تقدیر فیصلې د چا په لاس کې؟ نو زما عزیزانو عرض داو چې د قرآن کریم او د حدیث حکومت نه وي په ملک کې، داغه ملک وجود لعنت دی. داغه ملک وجود داسې شی دی لکه د غلو لول ډیران چې په میلیونو په میلیونو ډیران د غلو وي، نو که کم ملک غل نه وي نو په هوا خو به بوی وروړي کنه. نو چې د کم ملک قانون مسلمان ملک یو قانون قرآن نه قانون د پیرنګي قانوني، داغه ملک وجود لعنت دی. ما تا بل ورځ یو سرکاري سړی وې و تاسو ملیانو کې اتفاق نشتا. ما ورته مونږ ملیان د ارچا نظر ټیکی، ځکه مونږ یری ګډه. بیین مثال درته وخه، په عرب ممالکو کې وګوره څومره لوی لوی علما دي، مصر کې وګوره داسې علما دي پکې مصنفین. جامع الازهر مدرسه د مصر چې دا داغي یولس سوه کاله وشو چې جوړه شوې، یولس سوه کال. سعودي عرب علما وګوره د کعبې او د مدینې امامان، نور عرب ممالک وګوره چې قانون پکې یو دی او سخت دی. تاسو چرته واورېده چې پکې یا دیوبندې بریلی پیدا شو، یا پکې شیعه سنی وجنګېده، یا پکې فرقه وارانه فساد واورېده چرته، یا قادیانے پکے پیدا شو، یا رافیزی پکے پیدا شو، یا بہاولے پکے پیدا شو، یا چکرالے پکے پیدا شو، وام رہے دا چھے قانون یاو دے او سخت ہے. ار ملا سر ٹیٹ کرے دے پلا خطبوئی او پا محراب کے دروازہ دا پاگیوزی او کور کے ناس پدے کابل کے، چھے قانون سخت ہو. تاسو دا فرقوارانہ فساد نوم سچ خوب نولی دلے کنی دا دا کابل علماء چرا غلی دین تپوس چه غرق دی کولی شو په کابل کې چه قانون سخت. نن خو صاحب داس چل دی لکه دو درې سوه ګډې او چیلۍ وي، او یو بوډا شپون ته حواله کې چې ماما دا سراوه نو بوډا شپون چې چیلۍ راړی تې ګډه تښتېدلی، او چې ګډه راغلی تې چیلۍ تښتېدلی، او چې بچی رانیسي تې مور یې تښتېدلی. نو نن دا ملک بوډا شپون ته حواله دی، او مونږ یو ګډې او چیلۍ، بوډا شپون مونږ رئیس رولی شي. تو دا ملک قانون دا سکا چنن نباد با قانون قرآن وی، آو مسلک بای حنفی دا فقہ جعفریہ نم با شیعہ مانا والی پا دے ملک دا چا چے ملک دے او سوک چے پاک سریت کی دی قانون با پا ملک دا ہوئی وی. پا خبرہ پوچھئی تر آگلیا سڑے خوارش پا اڑو کے مال گنے غلے بناستی او سوڑا کے کدر تتو کنو زورندوم دی تا او گورا چه مانا بیاسو کروز بیاسو خبرو کی بیان پوئے گا چه بوداش پنتا گڑے و چیلے والا دی بوداش پنت سکولیش بوداش پنت زمون صدر سے صحیح معنوں میں اسلامی مملکت بنائے گی، معنوں میں دا معنوں میں تکے دیر خزدہوت کرے دی یوش پکی پہ خدا قسم ما تا دا پاکستانیانو ایمان معلوم دے، دا دوی جلوسونم زا پی جنم، دا دوی جلسیم زا پی جنم، دا دوی جذباتم زا پی جنم. چھ پہ دولس بجے لاس کے زور را گئے پہ باندی پہ دولس دا بجلے دا کرن خوندی اعلانو شو چھ سبان با دا مل قانون قرآن وی غلی کے نئی زی پہ زی کنی لارائی کچا کڑتو کو پہ مخمی تو تاسو وای چې دا جلوسونو والا او جلسو والا او دا ټوپونو والا او دا سیاست دانان چې دا مارشلا اعلان وشي ټول په سوړو نه نوځي که نه؟ مارشلا اعلان چې وشي هر یو غلی ناست دي که نه؟ دا اوس چې په سټیج باندې دغه دغه کوي چې مارشلا اعلان وشي دوی بیا داسې کولی شي چې قرآني نظام اعلان وشي زه به درته د دوی منډې وښیم بیا په دغه سترګو ړوند شي چې دا ته پرې ګورې کم بخته د ایمان امتحان دے دے بدبختہ کم بختہ خدای نہ لری او خدای نہ باغی
یو گلز والا ورکا چه سبانه با قانون اسلامی وی او چه رب و نو رای که چاکرتو کراشی پدا مخمی چه نبلا خبر ارتاو اس خو ارسلی اسلام پلاس کرا غسته ده دس رای پی جنگ ده ده که نده مولیان وی جدا خراب ده اسلامی رانه وستو سیاست دانان وی دا خراب ده اسلامی رانه وست رو اسلام سرطو ده او چه اسلام راغی بیا بسو کوی چه اسلام بیا با کم حربای دوی سرا دا مشوره اوس دی بدبخت لسوک ورکی دا تالی سٹ چه تیگیر چا پیر ناستی پا اسملو که آ تالی سٹ ورطا چه پتا پورون چه تا دا دا غندس که چه دا تا پی دا قوم اولی چه اسلامی ٹک رانو استو تا دا الزام دا زان نلری که والا که در تا سوکر تو کنی زبا بیاد سوی ما اوس پا دی ممبر خوزم پوپو نوام کنا چه اسلام دی ورائی نو استو پلانه چلی کو دنگلی چلی زبا بیاد سوی ما بل بٹ چکی زما عزیزانو عرض داو چی واحد حل د مل د بقاو د سالمیت تاسو پوئے گئی نا ننستا